لپاره د شپې پاسي او د اولاد لپاره دعاګانې غواړي چې الله تعالی دې اولاد ته دینداری او تقوا نصیب کړي. په دې باندې مور پلار پوه شو، ته خبره باندې زه سوچ مې دا کړی دی بس سب بالکل بے ربط خبرے بدا تھا نہ کوما یہ خبر بدا یا تھا فیم خبر خبر فیم خبر خدا دا کہ یاد ہو ساتھ ہے جس سمر مدارس کی دی مولانا شبانی تنویر رحمۃ اللہ بھائی اور مولا بھائی لا وای واز لا یہ خلق کو تاسو دے مدرسہ سر تعلق نہ کرو یہ بہو جگہ کی مور کو درو ہندوستان پاکستان چکن پاگا جنے مانے عاشق شو دے بس لا اور تیرے چہرا زستا سر نتا کول وارما تزما سر نتا او کنا دے ور تیرے زدا مذہبی پور زرا زرایما دا مذہبی پور جنایما ز دیش نے مجتا ما تو تما سر وادو کو جبستا سر وادو کما زما دا پلا سر خبر کے کہا گا رشتہ تے کر زرا زیما او تہا گا انکار ہوں تو پلا مخ تو سر شو گئے دا الگ لار دے پلا پارے پلاری چیدینو پا گرجے کے بہو چیدینو کرسچنو او پا عیسائی مذہب بانے دیر چیدین پا لگا بانے والار سڑے ہو لگا پاہو کی ہو دندار سڑے پاہو کی ایبا دیکی چیدینی دور تمہیں چی تو پا دو شرکو بانے تالا دا احمل دو لگا تو شرک اولنے شرک بدا دے چی دا مولانو سر پکم محلکی چیتا اسی کی او پاگی کی داغ امام دے نو اولانے شرط دارے چی داغ مولا سر وقت تعلق کرتا زمان دی بازو سیکو در طبقی تا زمان دا خبری بڑیری ترخیلی سیکو در طبقا سیکو در طبقا ستو ہوئی تاستا پخپل الفاظو کنو سیکو در طبقی تعروف کرنو سیکو در طبقا حالا طبقا دا چی دا خدے نم بیزارا دا دا خدے دا رسول نم بیزارا دا دخلے و رسول نتی کم طبقہ بیزاری او کم تچی منگا مادر پدر ازاد وائیو مادر پدر ازاد چی کم طبقہ ایتی مذہب ہی شین لے او مذہب پا ضرورت نشتا او دا مذہب پا معمولی معمولی خبر بانی اعتراض و اشکال او قیامت چی دینا ہوا دائی دی طبقے تا ہوئی لیکی گی سکو در طبقہ نن زمن دا تسکنونو دا کالجنو یہ لوئی چی دینو خلق پا دغا طرف باندے روان دے تاسو پخلے یقین ہوئے دسی حلق تا خلق رسیدے رہے چی زتاستا دا سواد دا کالج خونشم ہوئے لے خوزبتاستا دا لاہور یقین ہو ساتی ہوئی دا ہوئی پر روپے سران زمان دا ادارے کا راضی ال تکی پا ہفتہ کی یہ ہوئی ورس سبق لا راضی سبق لا دا قرآن حدیث اس دکھو رو دا سبق دا پار پا ہفتہ کی یہ ورس راضی یوں تاسو پخلے یقین ہو گئی چھے زمان دا دا علکان و تبقا دا جنکو تبقا مکمل دا خدے نم بے جارا دا خدے رسول نم بے جارا دا سواد تا کامل یا دنشتای ما تا پتنیش رو بدی بانی باش نکو ما سیو تو مرا ورد روی ما ومنگ استاد بخبر گونا وی بینس کا یار سندہی ہوتا ہے مولانا عبد الرحمن سے بخبر گونا وی بینس کا یار سندہ ہوتا ہے سندہ وچکم حقا دی ندل رو ما غچلی نو پسنائی خو یاد ہو ساتھ ہے
چه دا دم پالج تا چه دا هم دمو پلار زیگواری دا چه دا بچه دا علماو سر اتیج کی آو دمو پلار زیگواری دا چه دا دی بچه پر زیهن سازی پا کور که پخبر بانده کئی آو دا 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 عقایدو آو دا نظریاتو دا چه طور هم کوشش کئی دسیونه چه دی گنه چه دما بچه حقوح مسلمان دے آو دا قیامت پورس کنه دے دا بچه پسب کی ورادی دو آغا سوال ہے لہذا